او دا وخت تاسو لا یو مهم خبر درکو چې د پیښور او خواش علاقو کې دا وخت د زلزلې سختې جټکې محسوسېږي. تاسو دا وخت په خپل سکرین بجې باندې کتی شئ چې د پیښور او خواش علاقو کې د زلزلې سخت جټکې محسوسېږي. تاسو دا وخت کتی شئ چې د پیښور او خواش علاقو کې د زلزلې سختې جټکې روانې دي. دا وخت د پیښور او خواش علاقو کې د خیبر پښتونخوا په مختلفو سیمو کې د زلزلې سختې جټکې روانې دي. یہ جی زلزلے کی وجہ سے جو ہے سارا یہ دراڑے پلازے میں پڑ گئی ہیں سارے یہ آپ کے سامنے سارا ایسا بہت جو ہے نا پوری طرح سے حال ہے اس پلازے کا یہ چیک کریں لوگ بڑے کھلتے تھے دیکھ رہا ہوں ان سب کو تعداد ہائٹس تک پلازا پوری پوری کریکنگ آ گئی ہے بھائی یہ لوگ سنگیا نسے ہیں بڑا پلازا سنگیا میں گیارہویں فلور کا سمجھ نہیں یہ سامنے والی جو ہے نا ادھر یہ ساری دیوار تھی یہ زلزلے کی وجہ سے جو ہے گر گئی ہے باقی جو ہے یہ ایک سائڈ پہ جو ہے نا یہ سائڈ بیٹھ گئی ہے اس کی ساری کھبی سائڈ جو ہے نا اس کی لیفٹ سائڈ یہ ساری جو ہے نا بیٹھ گئی ہے باقی یہ دیواریں جو ہے نا گر گئی ہیں یہ والی ساری دیوار گر